ګرانو مسلمانانو وروڼو، نن غواړم د هغې شپې په اړه څو خبرې درسره شریک کړم. هغه شپه چې الله جل جلاله یې عظمت په خپل قرآن کې بیان کړی دی. هغه شپه چې د زرو میاشت نه هم غوره ده. هغه مبارکه شپه چې موږ یې لیلة القدر بولو. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي: انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من الف شهر. یعنی موږ قرآن د قدر په شپه کې نازل کړی دی. او ته څه پوهیږي چې د قدر شپه څه ده؟ د قدر شپه له زرو میاشت څخه غوره ده. ګرانو وروڼو، زر میاشتې یعنی تقریبا 83 کاله او 4 میاشتې. یعنی که یو مسلمان په دې یوه شپه عبادت وکړي، داسې اجر ترلاسه کوي لکه د چې 83 کاله مسلسل عبادت کړی وي. تصور وکړه، یوه شپه خو ثواب یې د ټول عمر نه زیات. خو افسوس ډیر خلک دا شپه په غفلت کې تیروي. موبایلونه، خبرې او بې ځایه کارونه کې ضایع کوي. ګرانو مسلمانانو، دا هغه شپه ده چې فرشتې ځمکې ته راښکته کیږي. الله تعالی فرمایي: تنزل الملائکة والروح فیها باذن ربهم. یعنی په دې شپه کې فرشتې او جبرائیل علیه السلام د خپل رب په حکم ځمکې ته راښکته کیږي. یعنی دا شپه داسې ده چې ټول ماحول د رحمت نه ډک وي. د اسمان دروازې خلاص وي، د رحمت باران وي، د بخښنې اعلان وي. او الله جل جلاله بندگان ته وایي: آیا څوک شته چې دعا وکړي؟ زه یې دعا قبول کړم. آیا څوک شته چې مغفرت وغواړي؟ زه یې بخښنه وکړم. ګرانو وروڼو، شاید دا زموږ د ژوند اخرنۍ لیلة القدر وي. شاید راتلونکی رمضان موږ ته نصیب نشي. څومره خلک تیر کال زموږ سره وو، نن هغوی په قبرونو کې پراته دي. هغوی هم پلانونه لرل. هغوی هم ویل راتلونکی کال به عبادت کوو، خو مرګ مهلت ورنه کړ. نو که موږ ته دا شپه را نصیبه شي، باید چې داسې عبادت وکړو لکه چې دا زموږ اخرنۍ شپه ده. په لیلة القدر کې څه وکړو؟ ډیر نفلونه، لمنځونه، قرآن کریم تلاوت، استغفار، درود شریف، دعا، او تر ټولو غوره دعا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته وښودله: اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عني. یعنی ای الله، ته بخښونکی یې، بخښنه خوښوې، نو ما وبخښه. ګرانو مسلمانانو، تصور وکړئ که نن شپه الله جل جلاله زموږ ټول ګناهونه وبخښي، زموږ تقدیر بدل شي، زموږ ژوند مشکلات حل شي، نو ولې موږ دا شپه ضایع کړو؟ راځئ چې نن شپه په ژړا، په دعا، په توبه او په عبادت سره تیره کړو. شاید همدا شپه وي چې الله جل جلاله زموږ تقدیر بدل کړي. الله تعالی دې موږ ټولو ته د لیلة القدر قدر کول نصیب کړي. الله جل جلاله دې موږ ته په دې لیلة القدر شپه کې د عبادت کولو توفیق راکړي. الله جل جلاله دې موږ مغفور کړي. الله جل جلاله دې موږ ته بخښنه وکړي په دې مبارکه شپه باندې. الله جل جلاله توفیق راکړي چې موږ عبادت وکړو.